مونږ د یارې نه پې ګوړه راوړی نه شو ځینې خلک په سړک باندې وسله وړي د دې دور باچاخانې مهیرانه دا یاران چې د کابل له جنازه وړي سطر دې مات نظر دې مات شه دغه را پورې ور دې مات شه منګی دې پاس په ګودر مات شه د پیزوانه ډنډر دې مات شه چې د زرګر په دوکان دواړه یو ځای شونه ستا د نظر په آینه کې خپل مقام پیژنو مونږ د اول ټنګ نه ساقي د میو جام پیژنو د لمبو غېږه کې ژوندون د لوګو غېږه کې مرګ د لمبو غېږه کې ژوندون د لوګو غېږه کې مرګ مونږ د پتنګ غوندې د خپلې شکنجام پیژنو داسې په نظر راته مه وایه چې در به شمه داسې په نظر راته مه وایه چې در به شمه اشنا راځه مونږ د مینې اهتمام پیژنو لکه رقیب په خلکو تور او پیغور نه لګوو لکه رقیب په خلکو تور او پیغور نه لګوو مونږ بام ته خیجو خو د ښکلو احترام پیژنو ختمیږي نه د زمانو جنګ دی ختمیږي نه د زمانو جنګ دی دا چې په کور د پښتنو جنګ دی ته رازه پورته زه به ښکته درځم ته رازه پورته زه به ښکته درځم د قسمتونو د دانو جنګ دی د زردارانو بچي وڅکي نه خوري د زردارانو بچي وڅکي نه خوري زما په کور کې په نینو جنګ دی راځئ تالا یې کوي تالا والا آسان پراته دي د پښتنو کورونه ډنګ ګډیوال وران پراته دي نه پې په زوره قدم دم او نه پې ساه اخلمه نه پرې په زوره قدم دم او نه پې ساه اخلمه زما په خاوره کې بې شماره شهیدان پراته دي او وخته پښتون ته په لوېدلي نظر ډېر مه ګوره وخته پښتون ته په لوېدلي نظر ډېر مه ګوره لوړ تاریخونه د بابړې او باچا خان پراته دي زما وینه ستا د وینې په رنګ نه ده زما وینه ستا د وینې په رنګ نه ده زما مینه ستا د مینې په رنګ نه ده ما ته هسې د دې دور فرهاد وایي ما ته هسې د دې دور فرهاد وایي دا جینۍ خو د شیرینې په رنګ نه ده مننه جي